السلام علیکم. وعلیکم السلام. ارے کا موبائل نہیں پسو واغس ترا کا میرا نام ہو گسو 25 باندے 2500 باندے 5000 باندے ماتا تا گورا 25000 تا گورا چڑے دا کو ماتا من سے چینا ہون تے کر دا کو چینا اوریجنل دے اوریجنل گارنٹی مارنٹی در کڑے دا آو کنا پورا پنج کالا گارنٹی دا او ماما نے اسپین نہ لے گلے دے تارے خل سر تو گردا کو ماتا من سے غلام لاخ کاری الکه زما مړ یو غاړه پکاس داتې 500 سپېدو له ګروپو پورې یار معلوم خرته چې درک درکه خود نشتا بلاشی دې دغه کې دغه بارګین دی هغه دا بلاشی دې ځان نه ځان هغه چې بوې زم والله ستا خبره خو صحیح ده خو یو بل مسله ده پکې څه مسله ده ما سره خو سپېل خل 500 روپې دی دا خو چې کم نه پیسې پیدا کول غواړي زم مړا وای ولې خپې نه کا مالا بس یو کار را سره وشو او ستنی را لوټ کړی دا ولی په 1995 کې شاهروخ خان له یو بینک قرض نه ور کړی په 2004 کې هغه بینک شاهروخ خان واغستو بیا په 2007 کې چې کوم دی بیل گیټس له چې کوم دی یو بینک قرض نه ور کړی او په 2011 کې هغه بینک چې کوم دی بیل گیټس واغستو نو ستاسو مطلب دی بس زما مطلب دا دی کنه چې نن مال ټرینر والے 20 روپے ایڈوانس نه انکار وکړو او اوس تماشا کا وخه اله کا څنګه را موبایل خرڅه کو نه ته ما موبایل پکار دی یار او کنه خرڅو مې یار پسو یار په 5000 باندې دې سره څه سيدي یار دې سره سيدي هغه دې کې و سري او لږ جی بس زما کنه او په خبر کې بس یو په بنگلي دي اله کا بھائی سي سي صاحب دې یار یار بس مزيدي بڑا زه خو پکار دې دو کر دې دو باندې چې کم دې نو پیمانه شوم او تر علامه مړ یو مشوره را کا کنه ما کې د خپل ځان کمینه مخصوصي زه غواړم کنه چې ما کې څه ایبونه دي چې غټول ما ته پته ولګي خو هغه به ما ته څنګه پته لګي دا خو ما مساله ده ها هغه څنګه بس بلې خزه د پیغو یو کا هغه به ټول خاندان پیغو نو